السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتي چینل ته ښه راغلاست. زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع ده څنګه کولی شئ خپل وي اف ډي انورټر په 220 ولټ اي سي باندې په نورمال ډول باندې وچلوئ او د دې څخه بیا خپل 3 پیز موټر په نورمال ډول باندې وچلوئ. نو دوستانو زه غواړم په دې رابطه ستاسو سره مختصر لنډ او مهم معلومات شریک کړم. نو دوستانو دا ویډیو مه سکپ کوئ، تر اخره پورې وګورئ تر څو د دې مفیدو معلومات څخه ځانونه برخمن کړئ. نو دوستانو راځو د دې عملیې د اجرا کولو لپاره وي اف ډي انورټر ته اول به تاسې دوستانو د اي سي 220 ولټ برق څخه فاز او نیوټرل دا به دوستانو د وي اف ډي انورټر د آر او ټي د پینټونو سره نصب او کنیکشن کوي. د دې څخه وروسته بیا تاسې دوستانو وي اف ډي انورټر آن کوي. د وي اف ډي انورټر د آن کېدو په صورت کې د وي اف ډي انورټر په سکرین باندې شو کیږي پی ډاټ اف فالټ، ځکه چې دلته په وي اف ډي انورټر کې د 220 ولټ اي سي لپاره سیټینګ نه دی شوی. نو اول به تاسې دوستانو د 220 ولټ اي سي لپاره سیټینګ کوئ او د دې نه وروسته بیا دوستانو تاسې په خپل وي اف ډي انورټر باندې 3 پیز موټر په نورمال ډول باندې چلوئ. نو راځو دوستانو وي اف ډي انورټر په 220 ولټ اي سي چلولو سیټینګ او پروګرام برابرولو ته اول به تاسې په 220 ولټ اي سي باندې خپل وي اف ډي انورټر آن کړئ او د آن کېدو څخه وروسته د پروګرامینګ یعنی د پی جي بټن به انټر کړئ. د پی جي بټن د انټر کېدو څخه وروسته د وي اف ډي انورټر په سکرین باندې شو کیږي دوستانو پی 0. د پی 0 د شو کېدو څخه وروسته بیا به تاسې د سټیپ اپ یا د سټیپ ډاون ایرو بټن به پریس کړئ او وربشئ دوستانو پی ای ته. د پی ای پارامتر د سیټینګ د شو کېدو څخه وروسته بیا به تاسې د ډاټا بټن انټر کړئ. د ډاټا بټن د انټر کېدو څخه وروسته د وي اف ډي انورټر په سکرین باندې شو کیږي پی ای ډاټ 00. دوباره بیا د ډاټا بټن انټر کړئ. دلته به تاسې دوستانو بیا تاسې څخه کوډ غواړي. دلته به دوستانو تاسې کوډ ورکړئ چې دغه کوډ عبارت دی 4,921 څخه. د کوډ د ورکولو څخه وروسته بیا تاسې د ډاټا بټن انټر کړئ او وربشئ دوستانو پی ای ډاټ 04 ته. د پی ای ډاټ 04 د شو کېدو څخه وروسته بیا به دوستانو تاسې د ډاټا بټن انټر کړئ. په سکرین باندې شو کیږي 380 ولټه. دلته به دوستانو دا ولټ چې دی د سولر پینلو دی. دلته دوستانو 380 ولټه دی. دا به تاسې کنورټ کړئ، بدل به کړئ په شیپ بټن په واسطه باندې. دوستانو دلته به 220 ولټ انتخاب کړئ او د ډاټا بټن به انټر کړئ. د ډاټا بټن د انټر کېدو څخه وروسته تاسې د وي اف ډي انورټر په سکرین باندې شو کیږي 50 هرز فریکوانسي. تاسې کولی شئ دوستانو د دې سیټینګ د سیټ کېدو څخه وروسته خپل وي اف ډي انورټر په اي سي 220 برق باندې وچلوئ او تاسې کولی شئ دوستانو د خپل وي اف ډي انورټر څخه خپل 3 پیز موټر په نورمال ډول باندې وچلوئ. نو دا وا دوستانو د وي اف ډي انورټر طریقه چې په 220 ولټ اي سي باندې څنګه کولی شئ خپل 3 پیز موټر په نورمال ډول باندې وچلوئ. نو دوستانو دا وا زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع. ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.